السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه هم جیمی افریدی او په دې نننې ویډیو کې به زه تاسو ته د فوټوشاپ یو نوی ټوټوریل ښایم. هغې ته وایي پینټ سپلیش افیکټ، هغه بس دغه رنګې تصویر وي. داسې تصویر به جوړوو. دا ما یو جوړ کړی دی، زه به اوس تاسو ته چل ښایم چې دا ما څنګه جوړ کړی دی. نو هغې لپاره به مونږ څوک رابه شو فوٹوشاپ نے بدا لیئر ختم کو اس پر بدے فوٹو بان رائٹ کلک اوپن ویت اینڈ فوٹوشاپ سی ایس سکس دا تصویر کو لاؤ شو تصویر پہ پہلا ان لاک کو اس پر داغا رنگ چلو کو کنا چے یو نوے لیئر بنوں گا جوڑ کو نوے لیئر بدا بٹن پہ کلک کو نوے لیئر بہ جوڑ شی په دې لیر باندې به مونږ بیا دلته راشو دی برش برش ته چې راشو په دې کې زمونږ سره ډېر برش دي که نه مونږ نن د پینټ والا کوو نو مونږ به د پینټ والا برش راواخلو پینټ والا چې کوم دا ټول نښه دی نو دا اوس تصویر باندې به زه یو دا به بلیک کلر کوي بلیک کلر اوپیسیټی فل هر څه دې باندې به مونږ کلیک وکړو دا به دغه رنګ شي بیا به د هغې نه بعد مونږ راواخلو بل پکې نو بل چې کوم دی دا یو به راواخلو دا یو به راولو دا به په دې ځای کې دلته یو به دلته کړو او یو به په یو غټ شانت به په دې ځای کې دا دې بس دا به دغه رنګ شي نور بقایا به پکې بیا ایډیټنګ کوو اوس په دغه رنګ چلو کو دا دوه تصویران څه دي دو مینس کې دا لاین چې دی آلټ بټن به ونیسئ کیبورډ کې آلټ او بیا دا لاین ته چې راشي دغه آیکن به پکې جوړ شي خو دې نه پهله چې کم دی که نه دغه تصویر دا به د دې نه بره کوي چې بره شي دا به داسې ورک شي بیا به آلټ بټن ونیسئ او دا بټن به کلک کوي نو دا تصویر اټومیټک په هغې کې دننه را ویزیبل شو اوس په مونږ یو بل لاس وکړو چې یو بل لیئر به جوړ کړو دا به کلک کړو او سالڈ کلر او دا به مونږ وایټ چې وایټ جوړ کړو دا نوی لیئر جوړ شو دا به مونږ د ټول نه لاندې راولو نو دا بیا دغه رنګ ښکاري اوس په دې کې دا تصویر ډېر کلیئر نه ښکاري نو دې لپاره مونږ لږ ډېر نور سپلیشز مونږ په دې کې واچوو نو دا به پکې واچوو یو دا به دغه رنګ شي دا پوزې نه به دا ختم کړو دا به داسې شي بیا به راشو لږ نور به پکې وګورو دا به پکې ټرای کړو دا به د دې نه دلته داسې او بل به راشو بل به پکې وګورو اوس دا به ټرای کړو دا به دلته کې دا به داسې شي یو به د ویښتو سایډ دپاره داسې خبرونه کې پکې چک کړو دا یو به د ویښتو دپاره ښي نو دا چې مونږ دلته کلیک کړو دا به داسې شي دې ځای کې مزه ونه کړه دلته کې داسې به سي دغه رنګ به تاسو چې هر څنګه خوښې که نه هغه رنګ به تصویر تاسو را برابر کوي بس دا چې چرته کلیک کوي دا به دغه رنګ جوړیږي خپله نو دینه بعد به سچ چلو کې دینه بعد به بیا تاسو راشئ که نه نوی لیئر به جوړ کړئ نوی لیئر ته بیا راشئ پہلے به چک کړئ چې کم موډ کې لګېدلی دا اوس ګوره گری سکیل کې لګېدی گری سکیل نه به مونږ دا آر جی بی ته کړو مرج دا به دغه رنګ شي بیا به مونږ یو نوی لیئر جوړ کړو نوی لیئر کې به مونږ د گریډینټ ته راشو گریډینټ کې به بیا تاسو دا ریډیکل چې کم دی که نه ریډیل گریډینټ دا به سلیکټ کړئ هغې نه بعد چې کم دی دا به کلیک کړئ دلته به کلرونه چینج کوئ نو کلر یو به دلته به کلیک بیا به الیکشن دی ډریک کړئ او بیا به پرېږدئ دا به دغه رنګ شي بیا به پسې راشئ بل پینک تاسو پورې ډیپینډ کوي چې سم خوښي پکې دا به یو بل بال به پکې جوړ کړي دغه رنګ به شي بیا به پکې راشو یو بل به پکې سلیکټ کړو یلو
ಎಲ್ಲ ಬಗ್ಗೆ ದೇಶಕ್ಕೆ ವಾಚು ಭಾಷೆ ಬಸಿ ಬೇಗನ ಬಾಚಿ ಮುಂಗ ಅದೇ ನಾರ್ಮಲ್ ತಬರ ಶು ನಾರ್ಮಲ್ ಕೆ ಲೈಟ್ ಟ್ರೈ ಕು ದಬ ದಗರಂಗಿ ಶಿ ಬ್ಯಾಬ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ನು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಮಜೆದಾರ್ ಕಾರಿ ಯಾಬ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಕು ಮುಂಗ ನು ದಬ ದಗರಂಗಿ ಶಿ ದ ದೇನ ಬಾದ ಮುಂಗ ಸು ಕು ಬ್ಯಾಬ ನವೆ ಲೇಯರ್ ಜೋಡ್ ಕು ಇಮೇಜ್ ತಬರ ಶು ಅಪ್ಲೈ ಇಮೇಜ್ ಓಕೆ ಓಕೆ ಶು ದೇನ ಬಾದ ಶಿ ಕಮ ನೆ ನೋರೋ ಮುಂಗ ಕೆ ಪಲ್ ಕಲರ್ ಕರೆಕ್ಷನ್ ಕು ಲೆವೆಲ್ ತಬರ ಶು ಲಗ್ಬ ಡಾರ್ಕ್ ಉಬ್ಬ ಗುರು ಚಿಕ್ಕಮ್ಮ ಮಜಕೈ ದಲಿತ ಬಬ್ಬಕ್ಕೆ ಕರ್ಸ್ ತಬರ ಶು ಏಕೆ ಬ ಕಲರ್ನ ಚೇಂದ್ರ ಚೇಂಜ್ ಓಕೆ ಸಾರಿ ಬ್ಯಾಬಕ್ಕೆ ರಾಶ ಇದೆ ಕಲರ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ತ ಗುರು ಡಿಪೆಂಡ್ ಕೈ ಬತಾಸು ಚೆಸಂಗ ಜೋಡವೈ ನೋದಾ ದವರಂಗೆ ಶೋ ನೋ ಟ್ಯುಟೋರಿಯಲ್ ಅಮ್ ದವರಂಗೆ ದೇ ಖುದಾ ಸಿರ್ಫ್ ದದೀದ ಪಾರನೆ ದೇ ತಾಸುರ ಚೆಸೋನ ಬ್ರಷ್ ತಿಕನ ಆ ಬ್ರಷ್ ತಾಸು ಕದರ್ಸ ಕ್ರ್ಯಾಕ್ಸ್ ವಾಲ ದಿ ಕ ಪೇಂಟ್ ವಾಲ ದಿ ಕ ಹರ್ ಸವಾಲ ದಿ ಪಮ್ ದೇ ತ್ರಿಕ ಬಾಂಧಿ ಜೋಡೇಗೆ ನೋದಾ ಖ ಆಸಾನ್ ಟ್ಯುಟೋರಿಯಲ್ ದೇ ಓ ಉಮೀದ್ ದೇ ಚ ಟ್ಯುಟೋರಿಯಲ್ ಬಮ್ ಫಕ್ಷಿವಿ ಓ ಉಸ್ ಪಚೆ ಕಮ್ ದೇ ದರ್ ನಲಾಡ್ ಶಮ ನೋ ಜಮಾ ಪಮ ಖ ಖ ಅಲ್ಲಾ ಪಾಮಾನ್.